کتونکو 15 ورځې مخکې د چارسدې په کوثر آباد کې یو قتل شو. قتل د زنانه وشو. د دغه زنانه 15 بچي وو. دا زنانه په پنجاب کې میشته وه او د خپلې خور واده له دلته کې راغلې وه. واده وشو، 3 ورځې تېرې شوې، 4مه شپه وه چې دا به دوی اخیری شپه وه او دا به بیا واپس پنجاب ته تله. خو د دې خاوند آیس کل، د آیس په نشه کې بوخت و. دې زنانه ځان له په خدمت کې هلته کې په 27 لاک باندې کور اخیستی و. د دغې خاوند دغه غوښتنه وه چې دا کور زه خرڅوم، خو دا کور دې زنانه په خپل نوم باندې لیکلی. دې زنانه به خدمت کو او هلته کې به یې کور هم واخیسته او د ده د آیس خرچه به هم برابروله. دغه سنګدله خاوند چې 3 ورځې کور خالی شو، په 4مه شپه باندې دا زنانه د خپل بچي سره بار روزي چې امتیاز یې کوي او د تمانچه یې ښودلې ده. هایسکول کې ښوده کېږي نه، په دغه شپه هم د دوی جګړې شوي دي او د شان یې دغه زنانه ویشتې ده. 3 ورځې دا سړی په دې چارسده کې په دې علاقه کې میشته و، خو پولیسو دې ګرفتار نه کړ او اخر هغه پنجاب ته وتښتېده. پنجاب کې اوس په هغه کور کې میشته دي، کم کور چې دې زنانه په خدمت کې اخیستی دی. پولیس یې اوس هم ګرفتارولی شي، خو پولیس ته خرچه پکار. بل ګرانو کتونکو، دغه 15 بچي یتیمان خو هم شو، یسیران خو هم شو. هغه ماشوم تنکې بچي امي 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 مور وله چېرته نه راوړي. یو ډېره بوږنېدونکې او دردېدونکې پېښه ده. دغه خور چې د خور واده له راغلی وه، مېلمنه وه، دې به دا نور ژوند د دې هایسکول کې سره څنګه تېر کړی. نن هر هسپتال د هایسکول کې نه ډک دی. دغه هایس فروشي زموږ په دې سیمه او پښتونخوا کې ډېره زیاته شوې ده. د دې په ضد باندې کاروی د ریاست د وخت ضرورت دی. پولیس له پکار دي چې داسې خلکو سره رعایت ونه کړي. بل چې څوک هایس کي نو د ده نه به یا تښتي یا به یې تښتی یا به یې علاج کړي او یا به وجني. ګینې دې تا وجني، دا خودکش بمبار دی. دا د ځان ساتل پکار دي. نو ګرانو کتونکو، په دې به سره نور تفصیل بیا شریکوو. خو ډېره افسوسناکه پېښه ده چې دغه زنانه دغه کولې ښکار شو.